السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستړي مسي تاسو ټول جوړ روغ او خوشاله بیاست الله تعالی دې تاسو ټول خوشاله او آباد ولري زه یو اربیاستی په خدمت کې حاضر سوم ډاکټر حکیم مولانا محب الله منیب امید لرم چې تی ټول جوړ روغ او خوشاله بیاست لکه څنګه چې وتی ته معلومه ده چې موږ نن یو ډیر خاص هستی الحاج مولانا نور الدین آغا صاحب چې موږ د معاشري یو خادم انسان دی چې د په معاشره کې ټول معاشره چې کومر شي ردا وای چې ډیر انسانان چې کوم دي هغه د بیانو سره او دغه رقم د اسلامي موضوعاتو سره ډیره زیاته فایده چې د هغه اخسته ده نو موږ نن ما دا وغوښتل چې زه نن تی ته په دا ول سره لږ معلومات درکم چې مولانا نور الدین آغا صاحب چې کوم دی زموږ د معاشره یو خادم انسان دی او د دس چې په دې معاشره کې که هغه موږ داسې وای که ځوانان طبقه ده یا دغه رقم زنانې خوندې دي هر هغه څوک چې دغه رقم زموږ مشران دي هغه د بیانو سره چې کوم دی ډېرې ګټې فایدې ترلاسه کړي دي او موږ نن راغلي د آغا صاحب بالکل د دې کور له راغلي یو موږ د ډېره شکریا ده کو د ډېر کور ودانۍ وای چې د موږ ته وخت راکړي او موږ د سره یو څه معلومات کول غواړو چې موږ د آغا صاحب په باره کې یو څه معلومات وکړو داسې خو ټول جهان ته اکثر خلکو ته معلومات شته چې آغا صاحب ډېر بیانونه کوي او ډېر خلک چې کوم دي هغه د ده سره مستفید دي دا ټیم مګر موږ وایو چې که چېرې موږ د ده ذاتي زندګي په اوله سره موږ ته یو څه معلومات وسي چې دی څوک دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته تو آغا صاحب ډیر کور ودانۍ وایسته چې موږ ته دی وخت راکړي وعلیکم السلام ورحمت الله مفتی محب الله صاحب الله دې راوله جوړ روغ ژوندی وسي زه ستا ډیر شکریا ادا کوم ستا د ملګرو شکریا ادا کوم چې ته زما کور ته رالاست دومره تکلیف مې وکړې دومره مشقت مې وکړې بس الله دې قدر وکړي الله دې ژوندی ولره مولانا صاحب خبره داسې ده زه عام طور د دې خبرو تقریبا د دې سه سیټ ته یم یا انټرویو ورکول یا د چا سره مطلب په داسې حواله خبرې کول اوس اصلاحي بیانونه خو لا ضرورت دي دا خبرو ته زما خیال داسې بس د ډېر اماده نه یم د قندهاریانو پرچم نو ستا یې کور ودان څو واره ما تاسو سره ویلي وو نو نن رالی زما کور ته الله دې ډېر قدر وکړه الله دې آباد لره الله دې ژوندی لره بالکل آغا صاحب ډېر موږ ته په زرګونو ډېره شکریا ادا کوو چې اصل عوام ته دا معلومات وسي که چېرې ته و موږ ته ستا یو څه تعارف وکړې ستا خپل پرسنل داسې یو څه تعارف ته موږ ته وکړې عوام ته یو څه پیغام میلاو سي چې عوام ته یو څه معلومات وسي په دې مولانا صاحب خبره داسې ده چې زه جهان ته خو معلومه ده چې زما نوم څه دی یا زه څه کوم یا زما بیانونه شیمی اصل خبره دا ده چې موږ د ګلستان عبدالرحمنځی سره راغلي یو په 1945 کې 1945 تقریبا په لږ کم اویا کاله زموږ کیږي چې موږ دې کلي ته راغلي یو ایرپورټ روډ رانږدې دی بالکل ایرپورټ روډ ته نږدې د کلي کاکازی سیدانو په نامه موږ تقریبا یو اته لس کورې بالا نه یو تقریبا په عبدالرحمنځی کې زما ورنیکه راواخله زما ترنیکه راواخله د سوو کلو تاریخ موږ دورې لرو بیا په دې کې لویه خبره دا ده مولانا صاحب چې عام طور خلک وایي مولوی صاحب چې دی هغه د چمن دی یا عام طور خلک وایي مولوی صاحب د قندهار دی خبره داسې ده چې زما اکثره ملګري د قندهار دي او بیا عجبه خبره دا ده ما اولنۍ شپې یا د اسکول یا د مدرسې ما په چمن کې تیرې کړي دي نو که لږ څه لهجه زما د چمن والای یا لږ څه لهجه زما د قندار والای هغه دغه دوې بنیادي وجې دي نور یم د پاکستان د دې غځی اوسېدونکی یم د دې ځای باشنده یم نو الله دې ستا قدر وکړي الله دې ژوندی لره دا یو داسې پوښتنه وه چې ډېرو خلکو له ما کوله نن به انشاءالله ولعزیز ودی ته سمه ورسیږي معلومات سوی ډېره مننه ماشاءالله دې جزاک الله خیر احسن جزا ډېر څه دي یعنی عوام ته معلومات میلاو سي په ډېر شایسته انداز باندې او علمي سلسله کې کدي لږ معلومات راکې ولې د علم په اعتبار سره الحمدلله ډېر عوام چې کوم دي هغه تاسو استفاده ترلاسه کوي مولانا صاحب خبره دا ده چې ما اولنۍ شپې په چمن کې تیرې کړې دي زما شیخو شیخ مولوی آغا صاحب رحمه الله لا دی جنت الفردوس نصیب کی نو ما دا غسر تقریبا 4-5 کاله تیر کړو بیا می الته په چمن کې سکول وای بیا په 1995 کې ز ګجرانوالې ته ولاړم الته د قاضی احمد الله جان صاحب ډیر محترم ډیر مکرم ډیر زورور عالم دا غسر ما 5 کاله تیر کړو بیا دا هغه څخه ما بعد پېښور ته ولاړم په پېښور کې مې یو کال په کهی کې تیر کړی دی بیا می دویم کال چې دی هغه په کوړه خټه کې تیر کړی دی بیا می دریم کال چې دی هغه مطلب دوره و چې زما اتم کال جوړیږي هغه ما په کراچی کې د شیخ سلیم الله خان مولانا صاحب فاروقیه کې کړی دی بیا چې د لیرالو تقریبا بیا دغه اتو لس کاله مخکې د مفتی ګل حسن صاحب سره بیا تخصص فی الفقه وکي
بیا می داغه مسجد دی داغه می امامت دی تقریبا دا می یوشتم کال دی بس دا از ما اغا مختصره سی و از ما دا تعلیم یا از ما دا سبق یا از ما دا مدرسی یعنی موجوده دا تیم کچیری تا مسجد داغه بیان که نورانی مسجد موجوده زخو تقریبا کاسی روڈ دی کله کاسی ته ډیر ونزدې دی د قلندر بچا چې کم چیر دی د ته نزدې د کاسیانو یو مسجد دی په نورانی مسجد یادیږي په هغه کې تقریبا زما د یوشتم کال دی چې زالت امامت کومه زالت وسیږمه بیا عجبه خبره خدا ده زه تقریبا د زما شلم کال دی چې زه بیانونه کوم شلم کال دی زما بیانونه کوم ډیر غټه مده ده بیا خدا غ موبایل وو دا میډیا او خبرې مابین لرایله نو وسره ښکاره سوله ما به سهار د قران درس کوي د ماشان منځه بعد ما د حدیثو درس ورکوي نو هغه نتیجه ده چې نن راله مطلب دنیا ته خبره ورسېدله نه پوهېږم د الله په دربار کې کومه خبره قبله سوې ده او نه پوهېږم چې الله رب العزت احسان څومره ډېر راباندې وکوي کنه عام مسلمانان عام لایان عام طالبان یو عام ولس یو بس هېڅ یو شی نشته د الله یو ډېره لویه پرده راباندې پرته ده د هغې پردې جهان صفتونه کوي بالکل هغه سب یعنې د عوام ته دا معلومات اوسو چې بلکې خالي د بیانو خدمت نه دی د امامت خدمت پر خپل ځای دی او د هغه رقم د درس خدمت پر خپل ځای دی او بیا د هغه رقم د بیاناتو سلسله پر خپل ځای ده تېر وختو کې ما دا یوه خبره تا ته وکړله که چیرې یو کس د یوه کس زندګي د موبایل دور دی خلک چې دي هغه موبایل زیات ګوري که چیرې ستا د بیانه ستا د یوه کس زندګي بدله سي نو بس دا ستا د دنیا او د آخرت دپاره چې دی ډېره غټه خبره ده ډېره غټه ګټه ده که چیرې موږ هغه سب مولانا سقط کلامي ما په زه یوه خبره درته کوم په دا اوس هفته کې د یوې بچۍ ژوند هم الله رب العزت زما په وجه باندې بچاو کوي او د هغې عزت هم الله رب العزت زما په وجه بچاو کوي یعنی دا به خپلو قریبانو وژله الله رب العزت دا قریبان له دې خبرې واړول چې دوی وژلو ته تیار نسو دا به بې عزته کوله الله رب العزت داسې نه چې زه غټ سړی یم نه د الله پیرزوینه ده د الله فضل دی نو ما ته زما بابا په دا شل کاله نه دي ویلي چې پلانی کار څنګه سو ستا په ملایه کې پلانی بیان د دغه مسلې په باره کې پرون دوم راته وویل چې بچی څنګه سوله وړمه ورځ یم راته وویله بچی څنګه سوه لات وړمه ورځ یم راته وویل چې بچی څنګه سوه خو بس ما دپاره دغه یوه خبره مولانا صاحب کافي ده چې الله رب العزت د دې یوې بچۍ د عزت او د دې د ژوند د وجې به الله رب العزت زما مغفرت وفرمایي او کړي مې هم خالص د الله د رضا دپاره دا څنګه چې په دې کې زه یا نم لرم یا ماته څوک روپۍ راکوي یا ماته مطلب پر دې شاباش اې شاباش نه غواړم بس د مسلمانانو خدمت وسی خاص کر زموږ د پښتنو خدمت وسی دا زما د پاره مطلب د ویاړ خبره ده د افتخار خبره ده زما د پاره ډېر لوی د خوشحالي خبره ده بالکل ډېر هغه سب کچیر زما ستا رابطه سره وسوله څو ورځې ته مصروف ولې ما ویل چې ما ته رابطه سره کېدله تا ولې ارنن داسې مصروف یم چې تقریبا یو ځای کس تقریبا یعنی نن درې څلور پیسلې ته ما ته بیان کړې یعنی ما ډېر زړه خوشحاله سو چې یعنی نن خالي ده پیسله یعنی بلکې ته پیسلې هم کې د معاشري او د غیر کم نور خدمتونه ډیر زیات خدمتونه دي الله تعالی دې په خپل در کې قبول او مقبول وګرځي او هغه سب کچيري زه دا یو پښتنه تاسو وکم چې نن سبا زموږ په معاشره کې خلع چې ورتوي ډیر زنانې خوندې دا سیسته چې هغه په معاشره کې د خپل خاوند سره بار بار دا طلب کوي چې ته ما ته طلاق راکړه ما رخصت کا او بل خواته بیا بل رخصت چې موږ ګورو ډیر داسې نارینه ورونسته چې پر دویم خبر باندې زنان خوند ته طلاق ورکی اند دې د وځ زمر معاشره چکم دا هغه قومونه نسلونه په جنگو سره اخته سوی دي کچيري په دا باره کې ته مشته یو څه معلومات راکې چې زمر د حقیقت د زرسترګي خلاص شي مولانا صاحب خبره دا سده چې زما په فیصلو کې اکثره فیصلې تقریبا د طلاق دي اکثره په دې کې دا خلع چې دا خو وس یو نوې سلسله شروع ولا یو نوې لار شروع ولا الان کې د الله رسول فرمایي وای کوم زنانه بغیر د مجبورۍ بغیر د یو سبب بغیر د یو مشکله ل خپل خاوند د طلاق وغواړي د الله رسول فرمایي د جنت بوی مور باندې حرام بالکل پس وست موبایل زمانه سوله د میډیا زمانه سوله بس دا زموږ زنانو واوري دل چې الله درځه عدالت لره په هغه کې مطلب د عدالت چې دی هغه زموږ په حق ډیر حامله وي بس ما به د خپل خاوند سره طلاق کې ما ته به خلع چې دا غ جنې راواخلي الان کې څومره بد خبره ده دا غ زنانه چې دا په عزت و د دې بچانو د دې کور و دې پر دغه بچانو پر دې عزت خو پر دې خاوند باندې مطلب شکر نه کوي دا دا چې د بل چا کور لره د بچانو به څومره مستقبل خراب سي دا غ رقم د دې به څومره مستقبل خراب سي بیا جبه نه ولاده زبل درته کوم
زمج په دی شار کې تقریبا یو داسې علایده د زنانو گروپ ستا چې هغه پر دکانو ګرځي، پر دفترانو ګرځي، پر اپیسانو پر دا پارکو ګرځي، بیا دا د خلکو سره تعلق جوړ کی واده چې دی هغه ورسره وکي. واده چې ورسره وکي په واده کې څه شرطونه کښیږدي، دونه روپۍ غواړمه، دونه زیور غواړمه. نو بس ځوانان دي، جذباتیان دي، بس راولاړ سي هغه ټولې خبرې ورسره ومني، نکاحنامه جوړه سي، کوټ میرج ورسره وکي. بس چې دا کوزده وسوله، د کوزدې میاشت یوه نیمه تېره سوله، دوی پر موبایل خبرې سره کوي، بیا پس له هغه دلته د دوی په مابینځ کې ناچاکي راسي، بیا طلاق ته مسله ورسیږي. د هغه یوه زنانه راسي، بیا عدالت ته وکیلان یې میلاو کړي دي. یعنی داسې زنانه شته چې په عدالت کې به یک وک له درو خاوندانو څخه دا طلاق غواړي. به یک وک یوه زنانه د درو خاوندانو څخه، یو یې یو ځای فساو کړی دی، بل یې بل ځای فساو کړی دی، بل یې بل ځای فساو کړی دی. یعنی دا څومره لویه د ناترسۍ خبره ده چې دا زموږ ځوانان ولې دومره د جذباتو څخه کار اخلي، ولې هوش نه کوي، ولې مشران، ولې دا هغه رقم خپل پلرونه، خپل نیکګان، دا خپل مطلب چې دا د هغه دوستان دي چې الله عقل ورکړي، ولې دا هغو سره مشورې نه کوي؟ راولاړ سي په داسې چا کې ونښلي چې نه نم، نه خاندان، نه قوم، نه قبیله، نه نسب، هات شي نه معلوم. بس اشرا لري وروره په پارک واده ورسره وکي، کوزدای ورسره جوړه کا، سبا هغه انجلی په پاغه نکاحنامه کې لیکلي دي ما په تایب چې 2 روپۍ درځي. الته نه چاکی رااله، الته زنانی علایده پروګرام جوړ کړیو. دا اوس کې یو ډیر محترم سړی دی، یو زنانی سره د پروګرام جوړ کړي، کوزدای ورسره وکړه، کوزدای لانه در سره کړي، مطلب خبره سره خلاص شوې. 2 روپۍ تقریبا تر لسته روپۍ کمی جنې واغستلې. بس و زنانه ورکس خلک ورکس وسا غریباریان دي چې دغه کلی وو، دغه کور وو، زه رالمه، زما مرکه وسوله، زما خبره وسوه، زما دعا وسوله. زنانه څه سوه؟ هغه د بازار ښځې ولې هغو خالي خلک پساول، ولاړه ښځه پر خپل مخ ولاړه، دی وژاړي چې زما روپۍ څه سولې. نو چې ته دا رقم نکاحوې کوې، بې پلاره، داسې خاندان نامعلوم، نسب معلوم نه معلوم کې شې غواړي، بیا دغه انجام به دغه بس نور خبره نه څه دي. بالکل، یعنی هغه سب بالکل د مجلس حقیقت ته موږ ته بیان کړي چې یعنی زموږ د معاشره د پاره، د ځوانانو د پاره یو ډیر اهم پیغام چې موږ له دا په کار دی چې موږ لږ سوچ وکړو او لږ مشوره کوو او لږ فکر کوو چې یعنی یوه زنانه، یوه زنانه په یو وخت کې د درو خاوندان څخه دی طلاق اخلي، او بیا دغه رقم چې کوم دی که موږ دې ته لږ فکر وکړو. دا رقم یو بعض وخت اکثر په تیر وختو کې داسې یو نارینه و ډیر سخت پریشان و، او ما ته ویلي چې زه هم زما عمر هم 55 کاله دی، او کور والا مې هم تقریبا د 55 کال د بچان مې دي، او کور والا ته مې طلاق ورکړی دی، او اوس پریشان یم چې اوس کومه خوا ته مخ وګرځومه. یعنی هلته یوه خوا ته اولاد دی، بل خوا ته معاشره ده، بل خوا ته شریعت دی. ډیر سخت پریشان و. نو دغه رقم په دا ولا سره چې کوم دی زموږ دپاره سوچ او فکر پکار دی. څه داسې کورونه شته په سلو کې تقریبا 15 کوره داسې دي چې هغه د خاوند په حواله پریشانه دي. نو هغه حق لري چې یا خلع جنې واخلي، یا هغه نکاح چې د هغه پسخه کې. خو لیکن عام طور خبره چې دا هغه د مستۍ ده، هغه د فرمایشو ده. که مستي و فرمایشونه نه پرکېدل، بس بیا دا عدالت له راځي، او په عدالت کې وکیلان تاته درمعلومیږي. دا زموږ زنانې د زنانتوب د وجې دا ډېر لویه فایده د دې خبرې څه اخلي چې زه ښځه یم، زه سیاسر یم، زما سره ظلم کېږي. او حال دا دی چې دا به د خپل خاوند سره ظلم کوي. منم څه به داسې زنانې چې خاوندان ظلم ورسره کوي، خاوند به خاوند نه وي، خاوند به دغه زنانې خپل حق نه سي ورپوره کولی. هغې ښځې ته اجازه شته، الله حق ورکړی دی، رسول ورکړی دی. لیکن ها عامه خبره، اکثره خبره دا روانه ده چې دا اوس ګر سره یو کاروبار سول. بالکل، یعنی ډېره ښایسته وضاحت چې بعضې زنانې خوندي داسې چې هغه د مجبورۍ تحت خوله غواړي، هغه یې غوښتلی سي، څه مشکل نه دی. مجبورۍ تحت بعضې داسې خبرې دي. بالکل، د هغه رقم دی. هغه صاحب که چیرې ته موږ ته د دا یوې خبرې وضاحت وکړي چې زموږ په معاشره کې خلک ستا د بیانو څه، یا دغه رقم د درس څه، یا دغه رقم په لکه څنګه چې دغه فیصلې په دا اوس موجوده وختو کې په لږ وخت کې دومره زیاتې فیصلې تا وکړلې چې زه په خبر یم، د دغه څه فائدې ډېر خلک ترلاسه کوي. آیا په دې کې ستا مقصد او غرض چې دی هغه څه شی دی؟ مولانا سا خبره دا ده، الله رب العزت زما پرده وکړي. الحمدلله تر نن ورځې ما نه پر فیصله باندې روپۍ اخیستې دي، نه دې الله ما ته توفیق راکوي، نه داسې تر ننه پېښه شوې ده چې زما دا ګمان دی چې یاره دا پلانۍ زما په کتاب کې یو تورې څه زه وم دا غوړ دی. غوړ مانا چې مالدار یې. نو ما تر نن ورځې الحمدلله چې پیسلې له راغلې دي، بیا مې هغه فیصله ورکړې ده چې بیا به په ټول ژوند ماته سلام هم نه راچي. لیکن د هغه باوجود چې ما د چا خلاف فیصله کړې ده، هغو زه پر لاس مچه کړی یم چې مولوي صاحب ستا یې کور ودان، الله دې تا ژوندی لري چې تا زموږ فیصله را وکړه، او فیصله دې هم حق را وکړله. بیا په دې کې الله کې زه تاواني یم چې زه خالي دغه
بوتلان والا او جوسان والا ته دوره جو وسه واته سو شپړ سو روپي ورکومه نو خلک دا خیال دي دا مولي سو اس کاروبار شروع کړی دی مولي صاحب لر کمیشن دار روان دی مولي صاحب په دې روغ یا شی نس د الله په عظیم فضل د الله په عظیم احسان بس دغه خدمت کومه او کوم هم د خپل قوم د لپاره خاص کر پښتنو د لپاره بیا دغه څه علاوه راوخل مطلب بیا ک نور جهان را راشه دغه فیصلیم کړی دی بالکل یعنی ډیر غټه خبره دا او ډیر شایسته خبره ده دا اصل بس غټه خبره ده په دې کې مرسن سوال ده ست خپل اخلاص دی د الله پاکستان دا اخلاص په برکت سره و دې معاشره ته څومره غټه رسول ده او څومره خلق یعنی په زرګونو کزو وایم نه په لکونو انسانان چې کوم دی غزنان خوندي نه نه ورول او خاص کر د وس معاشره د موبایل دور دی موبایل ګرده د بیحایي او سبب دی پسو کې 95% خلق چې دی د دې بیحایي او سبب دی او باز څنګه هغه د دې څه فائدہ تر لاسه کوي او کچیر ته مشته دغه موبایل یو ټکړه ده یو اله ده مګر دا سیسمول معاشرت کم ده کزو هم ځوانان هم تباکلو مشران هم تباکل زنان هم تباکي جنې هم تباکلي زموږ معاشره تباہ او برباد کله کچیر د دې په دې ول سره ته څوای یار مولانا صاحب خبره دا چې دا موبایل خاص کر دا ټچ موبایل دا غټ موبایل بیا فیسبوک راوخل مسنجر و غیره راوخل یو څه هغه زموږ خوندې دي چې هغه په کالج یونیورسيټي کې سبق وایي د هغو دپاره ضرورت دی شک نشته د دې څه علاوه عامې زنانې زموږ ته د کورو راواخله چې د دې به خپل نم نه ایزده نم خو څه کوي د پلار نوم یې نه ایزده د پلار نوم خو څه کوي دا خپل نوم ویلی نشي لیکلی نشي دې هم خپل آیډي خلاصه کړي او بیا دې ستا د خوا د ډېر مطلب معذرت تستې د پیم د وجې چې څومره تباهي دي زموږ پښتنو کورو له راغلې ده زما په خیال سره دومره لویه پریشانی نه موبایل راوړې ده نه فیسبوک راوړې خالص ای پی ام راوړې ده زه په دا ګاډي کې کله کله ځم نو بیا زه دا د ای پی ام پروګرام ولګوم بیا د ازمش خوندې د ازمش لوننې د ازمش زنانې چې دا دې کم کم مجلس کې زه خو والله شرمنده یم په دې کې چې بیا داستی کم مطلب هغه د ای پی ام کارندگان دی هغه په کم انداز ورسره غایېږي ستا کریم ستا مخ ستا تور سری ستا پلانې څه کوي ولې ظلم کوي هر په خور بلری لور بلری بیا خاص کر عجب دا د ستی دی پم ولزما وجری لرای چې مولوی صاحب نن دا کې څه پیښ شو نن دا پیښ شو چونکه زه مخ شاته ګورم نو په ډیرو خبرو باندې کار نه لرم حضرت ابو هريره ویل کمه رښتیا خبري شروع کین نو سر به د چپی خورا کاټ دی نو تا تم څه نه وایم پروا نه لري خو خبر هغه د چې پم ولا څومره تبای پیښ کړی دا چې پم ولا د مابین زو تل نه یي زموږ کورونه ولا د بی عزتي الله رب العزت بچاو کې او کدی دا غش ژوند دی او د غش کارونه کول بیا چې تا ته قران کې شیردن تو وای یو خصای اسلامي پروګرام دی ټیک ته سیدا څه مطلب لار لري څه شود لري د دې څه علاوه چې دا کوم پروګرامونه دي تو خدای زبه تا ته قسم کشیرند دا پروګرامونه ستا بالکل یعنی بعض دا سي مشترکي بستا خبر بالکل سي د موبایل څخه خلق غلطه فائدہ مخي او صحیح فائدہ جن تر لاسه کی دغه رقم اف ام راوخه دغه رقم په مشترکي ډیر دا شانس چې بعض خلک غلط استعمالي بعض خلک سم استعمال عجب زبل د کومونه سره خبره دي دا اوس زما په پیسلو کې اکثره کې د واده مخ کې طلاق راځي بالکل د واده مخکې موږ فیصله وکړو د طلاق ولې کوو هغه وجه دا د بچي هم موبایل لري الکو خامخا موبایل لري بس را ولاړ سي د سره پرسي مطلب کوز دا وسول نمبرونه سره واخصل بیا سار تر سره سره گاهی ژ ټیک دزما خاوین دی ټیک دزما کور ولاده بس 15 ورځې 4 سولې بیا هغه جذبام څه کمزورې سي بیا پر معمولې خبره شکنځاوي شروع سي ګلې شروع سي شکوې جوړ شروع سي ما ټلیفون دروکې تا ولې نه پورته کوي ستا موبایل ولې بند وته چیرې تللې وې ته ولې د ماما کړه تللې وې ته ولې د اکا کړه تللې وې کبل روز لاړې پر ما په درې طلاق طلاق تر ټول لوی بنیادی خبره په دې طلاق ودا د مولانا صاحب چې دغه زموږ زنانې خدای دې نه کوي الله دې د هر مسلمان پرده وکي دا د واده مخکې د خاوند سره مجلسونه شروع تعلق چې شروع سلو بیا پر نه خبره باندې په جذباتو کې راسي دا جوابونه ورکوي دا مسخري ورسره کوي دا غپ ورسره کوي دا هغه ادب او احترام د خاوند هغه غریب چې د کوروالا کم عزت دی کم احترام دی هغه د مابین زووتی خبره وچک لکراله ودی ته ودرې د سبا دا کار وکي یا د ورور کرولاړې یا د پلار کرولاړې یا د هغه رقم د خور کرولاړې پر ما په درې طلاق طلاق یا بس دا طلاق سو وسم
دا اوس ما پښین چې زه راتلم ما ستاسو رال سوی وو لا ول زنانې راغلی وي په مسجد کې راته ناستې وي د هغوی یوه مسله وه ده بیا د هغه رقم په حجره کې زما سره نارینه ناست وو د هغو د هغه د طلاق مسله وله بلکل دومره پریشانۍ دي زه ډېرې خبرې دي هغه د کولو نه دي نه زه په دې وجه خې زه کولی هم نشم چې دا زما بیان یو سړی د خپلې خور سره د لور سره د مور سره اوري نو هغه مناسبه نه وي کنې هغه خبرې دي قسم دي مې په خدای چې درته ویکمه د وشکو پر ځای به دې تر سترګو وینې وبهیږي چې دا زموږ معاشره دومره تباهۍ ته ولاړه او دومره ذلیله سوه او دومره تباه سوه او دومره خواره سوه بلکل هغه صاحب ډېر مستا شکریا ده کو که چېرې موږ په معاشره کې زه دا ټیم کوینم هر کس چې کوم دی هغه پریشان وي که سپین زیر وي که ځوانان وي که دغه رقم کشران وي که زنان وي خوند وي که دغه رقم په معاشره کې هر کور هر کس هر بازار هر کلی هر علاقه وطن د پریشانۍ څخه خالي نه دی هر یو چې در تکشینی چې د خپل د زړه کیسې درته بیانې دومره به پریشانۍ دومره به پریشانۍ چې ته به ورته حیران شې چې دا دومره پریشانۍ د کومې خوا او هر کس پریشانه دی او بیا په هغه کې غټ خبره دا ده دا خاص کر بیا دا پریشانۍ او د بې اتفاقۍ وجه څه شته چې بې اتفاقیانې زیاتې دي په دې کورو کې مثلا دوه ورونه څلور پنځه شپږ ورونه د یوه مور پلاره پیدا مګر په زبر نه سره پوهېږي د هغه رقم په د پښتنو په یوه کور کې به سل نفر وي دوه سوه نفر به یو نیم سل نفر به وي بدال به وي په ژبه به نه سره پوهېږي په دسترخوان به بدال وي په حسابو به بدال وي زموږ معاشره په دا شانو کې چې کوم دي په یوه خواته دوی فخر کوي او زموږ ډېر موږ مخ ته لوړ یو غیرتي خلک یو مګر بله خواته هر کس پریشانه دی د خپلې پریشانۍ د وجې څه ګوته په غاښ دی مولانا صاحب خبره دا ده ته چې اوس عدالت ته را ولاړ شي تر ټولو زیات کیسونه د دوه ورونو روان دي تر ټولو زیات کیسونه زه خو زما ورونه زما سره په دې خبره خوا به دی او زما مطلب الحمدلله زه ځان نه شایم زما کور ماته ډېر الله ښه کور راکړی دی بیا خپل بابا لرم ادې لرم ورونه لرم خوندې لرم هېڅ مشکل نشته خو ما لره چې د ورځې څو مسلې راځي په هغه کې مطلب که درته ویم لس مسلې دي په لس کې پنځه د طلاق دي پنځه د ګډ کور دي زه د ګډ کور ډېر خلاف یم دا ګډ کور دومره لوی تاوانونه نقصانونه پیښ کړي دي چې په ګډ کور کې یو سړی ګټه کوي دوه و درې و څلور و پنځه و شپږ چې دی هغه پر کور ناست دی بیا چې سبا مطلب کال و دوه و پنځه تیر سلو نو بیا دوی سره کښېني چې یاره دا پلانۍ زه زما پلانۍ زما چې پر کور ناست هغه ورته وایي وروره دا پلانۍ دوکان زه غواړم ته ولې غواړې وایي ولې زه پر کور ناست ولم ما کور کته یا بل وایي یاره زه خو په سفر کې وم په استرالیا او کینډا او جرمني کې وم زه په دوبۍ کې وم زه په کراچي و اسلام آباد و کابل و پېښور و کندهار کې وم نو ما خو دومره منډه کړې دا خو ما په خپلو پیسو واخیستلې بیا پر دې باندې اختلاف شو چې نو ملایان دریمان جرګې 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 اخر کې بیا خبره کوم ځای ته راورسیږي خبره دې ځای ته راورسیږي د دوو ورونو سلام سره بند د ورارو د اکا سلام سره بند تر ټولو لویه خبره دا ده موږ پنجابیان ډېر بد خلک بولي یعنې د دین په حواله چې دی بې دینه دي ته پنجابیان لره ورسه چې دا کلی و خپل بچي ته واده وروکي الله یې د خپل کور ورکي زه دې بابا یې ما غره کم وایي زه دې ادې یې ما غره کم ته به مطلب دا ستا کور دی دا ستا بچیان دي ته پوهېږې کار دې پوهېږې زموږ د راولاړ سي یو نیم سل تنه په یوه کور کې سره اوسېږي ما ته یو سړي وویل مولانا صاحب قد کلامي ما ویلي مولوي صاحب زما کور والا زموږ غټ کور دی ډوډۍ پخوي نو سل ډوډۍ پخوي دوه سوه ډوډۍ پخوي ول کله کله بیا وښه سوي یې و دا ورته پرته یې ډوډۍ پخولی نسي زه خو مطلب و دې غټو خلکو ته و غټو کورو ته دا وایم تی بېشونه وکئ په احترام یې وکئ په قدر یې وکئ په درواغ یې مه کوئ په پراډو په جنګو یې مه کوئ په خدای دې مې قسم یې د ژوند په خوند پوه سي بیا په دې کې لویه بده خبره دا ده مولانا صاحب چې زموږ په داسې غټو کورو کې بې پردګي ډېره وي هغه وجه دا یې چې پنځه ورونه دي اته ورونه دي لس ورونه دي د هر یوه واده سوی دي د یوه ماخشیان را روان دي د بلو ماخشیان را روان دي و دی واخښین را روان دي په ټولو کور ناری کې الکو پټ سی نه نوځي مېل مر را روان دي دا بل غ را روان دا بل اخر ګر سر دا مسله سي چې یاره دا به څو در څو مش پټیږو نو کچیر یو کور سړی ولري یا د ورور یا د هغه سي د وراره نو هغه به ډیر په عزت دي بس دا ډیر زه د خپل ورونو سره مطلب زه ډیر معذرت غواړم هغه بل ما خو به د کی خاص کر نامه شروع را دي ناستي هغه ته دا خبرې ویلې کای بالکل دا خبرې زه په دې کوم چې ما ته د نتیجې معلومه ده فائدہ چې ماشره ته د نتیجې معلومه ده د نتیجې صفر را روانه ده نن نه سبا نه لاس ورځې بعد نه یا دا غره کوم بابا وادي ژوند دي پروا نه لري چې بابا وادي مړی شي پکښنی کورو سر نه وتلی دي داسې جنگونه تا بیل نه کوي وار تا برانه دراوړې تا مالګ نه دراوړې تا غوړین نه دراوړې بیا په دې ټول کور کې ابل زی ملګری ویلې ول الحمدلله ول ټول عمر می سبزی خوړله ول دا وچم بیش کړی دی ول لام غوښه خورم
هم قسم په خدای پر طبیعت یم هم خوشاله یم هم هغه ورونه خوشاله دي چې د کوم چا سره ما بیش وک هغه ولی هر په خوخ مش په دې خبرونه سره پېدو بس مشر ور دی ولار سه بازار لره ګر بازار راوړه کدی خوښ شو ټیک د کدی نو ورور د دې چش راوړي البته مشر ور په دې خو آباد وسه ګر در ستړم دلته به کشر په دې خو آباد وسه تا چش راوړي نو د تجای چش ولا نتیجه داس و تخپل ګټه کو زب خپل ګټه کوم کما شي په کړي وستا کرے به دروازه کتا په کړي وزما کرے را واسته دا ډیر لوی بنیادی خبره ده شایل د ما به ډیر خلک خو بده کی ابلو زی ملګری ټلیفون را کړی و چې موږ ورونه به سره کوز ما مور وای موږ حق نه در بخښو بیا ما ورته ویل مالته داس وکز ما یو بیان ما کړی دی ته هغه ورته واورو چې وای وروي بیا ټلیفون را وکړ مولوی سمور می راځي سول پروا نه لري بهش وکي نو داس نو مکو چې بیا سره ورکسي په خوشحالي په خندا بهش خوان کوي که هغه په کور کې د ورځې 15 جنگونه په اتفاق بالکل یعنی ډیر ښایسته پیغام د پښتو د عوامو لپاره چې پښتو معاشره کې اکثره دا مسلې مسل زیات رواني او بیا په غټو کورو کې اکثره دغه مسلم ډیر رواني یعنی کور ته اخشي راسي اخشي د کم ځای او د ګرد کور زنانی رواني د اخشي سره روغ بل کوي تعجب خو دا خبرې دي او بیا بل خبره دا د زموږ په معاشره کې چې د په یو کور کې د اکازوي د اکال د لور سره روبړ کوي په لاس باندې او دغه رقم لسنو خندای او بیا ډیر زموږ په معاشره کې په ډیرو کورو کې دا رقم چې د عوامو درفتر ته زیاتی یعنی هغه که موږ دا وایي د خالازوي د مامازوي د اکازوي چې هغه کور اکثره د ډیر پریشانۍ د دې سره جوړ شوی دی او بل خبر بیا په دغه د غټو کورو لکه خاص کر بی حیايي او یو خبره دا ده چې اکثره ورونه تقسیم کوي زه هر وخت دی توایم چې زوم کته چیرې دغه ورونه چې څنګه د ویر په شو کې اندي دغه رقم د خور هم شو کېده مګر دی دغه رقم چې کم دی د ادیو د بابا دغه نزدې وختو کې و خور توي وای خور تا غواړي ولې نه غواړي د دې خوم دغه زړه دی د دې خوم دغه د خوند بیا د غلطي ده چې ورته وای ما در بخښلی ولې ورته وای ما در بخښلی ستا خپل اک دی کچیر د خوند پاکي مجلو جوای چې زموږ معاشره نه مولا نصب خبره داسې ده یو سړی د چا ته کیسه کوله ولې کیسه داسې ده په کور کې دا مشکل لرم نو هغه بل سړی ورته ویل دا خدای لکه زموږ د کور کیسه چرته دا زموږ د کور کیسه ته چا کړی خبره داسې ده چې دا زموږ خلک وای زه و خور ته زکات ورکوم خور په زکات چلی ورور په جنگو زره زره حساب سره کوي بس دا یو خبره ده چې زموږ خوند ته حق نه رسیږي او ټول ذلیل هم یو خوار هم یو چې دا دومره لوی مشکلات راغلي دي په خدای دې می قسمي په خدای دې می قسمي کبل اته یو وجستا ما شي ولا دې چې موږ دې مظلومانو ته حق نه دی ورکړي خور خدای نه خسته کندس ولا مش هغه رقم بس کله کله څه پر وزمات کې یا څه په اختر کې شی ورواسته و دا هغه رقم مطلب خاوین دی کمزور دی مزدور دی چوکیدار دی ریړی چلی به دا به دا څونه ظلم دی یعنی دا څونه عجبه خبره ده چې د یو چا خور د کرایه په کور کې اوسیږي او دی څلور کور لري یو په اسلام آباد کې لري یو په کابل کې لري یو په کندهار او کراچي کې لري او بیا موټران در دې وتلی دا به څونه لویه پښتنه یې بس دا وجه د پښتانه الله رب العزت تباه کړی دی یو د کندهار خلک یو زمر څه کاسیان دي هغو و خوندو ته حق ورکړی دي نور نو تقریبا داسې دي لکه هېچا چې که تبلیغیان دي که ملایان دي که طالبان دي که حافظان دي که مجاهدین دي ودې خبرې ته د هېچا پام نشته بالکل دغه رقم دی او بېدیني زموږ په معاشره کې ډېره دغه سب که چیرې لږ عوامو ته په دې باندې سر خلاص کړي چې بېدیني بې انتیا ډېره زیاته ده په هر کور کې بېدیني معول زیات دی ځکه دغه د اوسه پریشاني ډېره زیاته ده هغه کې لویه خبره دا ده مولانا صاحب چې زموږ دا ګولې نه دي دا حرام اسوي دا خو به منې چې ما ته په ټینکۍ کې مردار شی واچو شراب او بول او وینه واچو نو په نلکه کې به چی شراوځي بالکل هغه شی راوځي بس چې مرد څه خوړلې دي نتیجه به اغې د مردارو د بمردارې د حلالو د بحلالې بیا جبه خبره دا سو مش خالص د ماشام ګولې ته پریشان یو د اخرت او د قبر وشپې ته نه پریشان مو الله مې ربانه ذاتي الله ډیر عظیم ذاتي الله بخښلو والا ذاتي یعنی دلته مرجا ولاړ سو پر الله مې ورواړه ولا چې الله ډیر بخښلو والا ذاتي او چې د ماشام ګوله را له پاغه ځکه بیا موږ وایي انو بس نو زه ډیر مجبور یم په ګوله پسې بځم مولانا الیاس رحمه الله به فرمایل باندې د دعوت تبلیغ هغه ویل ول د رزق ذمواري الله اخستې ده د دین ذمواري ما او ته اخستې ده خو موږ را ولاړ سو هغه چې د الله ذمواري و هغه مې پر خپله غاړه واخیستله او چې د الله مطلب زما ذمواري و هغه مې الله ته ور وسپارله یعنې دا څومره لویه تاواني خبره ده رزق الله وعده کړې ده عبادت ما اوستا وعده ده لیکن عبادت مې خدای ته پرېښوي د خدای چې کوم کار او رزق هغه ما ته په خپله غاړه واخیستې نو چې یو سړی د خدای پاک کار په خپله غاړه واخیست د لمر به دې باد زره خېژوم دغه به څه حال
بالکل هغه سب ډیر شایسته میسج عوام د پاره چې ځکه الله تعالی وایي زه به تا ته رس دغه ځای درکړم چې ستا به ګمان او فکر نه وي، یعنې د دې خبرې تا دونه شایسته انداز باندې ودی ته وضاحت وکړئ. موږ تا ډیره شکریا ادا کوو هغه سب چې موږ ته دې وخت راکوي، عوام ته دې ډیر شایسته میسج او ډیر شایسته پیغام تا ورکوي، چې بس موږ بلکې ډیر انسانان داسې شته چې هغه تا ته لاس په دعا دي. که چیرې ته موږ ته زموږ په معاشره کې بخل ډیر زیات دی او بله خواته یعنی صدقه چې دغه خلک نه کوي، دا عوام لري هلته وایي داسې نه وي چې د دې صدقې سه چې کوم دی زما مال کم نه شي، پر زکات هم ځان اچي. که د دې پر ځای زه یو بله خبره زما په فکر کې دا هغه درته وکړم، دا خبره پر دغه ځای پرېږدم. بالکل زموږ په دا اوس عصر کې تر ټولو لویه پریشانی یوه دا ده چې دغه سری چې کومه بولي یو سړی را ولاړ سي خپل لور و چاته ورکړي، د هغه لور بیا په خپل کور کې وغواړي. دې ته شغار وایي. شغار دې ته ویل کېږي یو سړی را ولاړ سي خپل لور و بل چاته ورکړي چې دا مطلب دا ستا لور چې ده دا به زما وزوی ته راکوي، زما لور به ستا وزوی ته درکوم، بس دا به یو د بل مهر سي. که دا خبره سو دا حرام دی، ناجایزه ده. بله خبره دا ده چې مطلب خلک را ولاړ سي د چا لور وغواړي په مهر باندې صحیح سو واده وس کوزدا وس بیا بل وس د خپل لور په هغه کور کې ورکي په سری باندې. دا زموږ ته پښتانه وایي دا وټه سټه چې کومه بولي دا په افغانستان او زموږ په دې پاکستان کې دا معامله بیخي ډیره روانه ده. دا اوس کې یو سپین ږیری سړی راغلی، محترم سړی، هغه مولوی صاحب ما خپل لور د یو نیم کال چې ما ورکړله او هغه بیا خپل لور زما وزوی ته راکړه د یو نیم کال وله، اوس بچی چې دا هغه اتلس کال ته ورسېدله، اوس ما ودی سره جوړ نسلو. نو اوس ما ودی ودی ته چې بدی سره وکړو. نو زور ته وایم ته به دا زما لور را طلاقې، زه دا ستا لور در طلاقوم. نو ما ورته وویل ولې د ویل دا نو اوس موږ بدی ته سره مخامخ یو. نو ما ول اول کار تا غلط کړی، ستا پر یو نیم کال د خپل لور ولې ورکړل؟ بالکل تایل دل سي پر یو نیم کال خپل لور کدا الک لیونی سو، کدا پاگل سو، دا نشي سو، بیا دا بچی دا. نو دا بچی به سبا دا خون خپل خواهش لري، دا خون خپل ارمان لري، دا هم خپل زړه لري، دا هم خپل امیدونه لري. تر ولاړ شو د اول سره دی و هغه چاته ورکړله. بیا ول مولوی صاحب موږ اوس بدی ته سره مخامخ کې زور ته وایم دا زما لور بله طلاقې، وایي هغه راته وایي زه ستا لور نه در طلاقوم، ته به که دا لور را طلاقې زموږ را کینه را طلاقې، اوس موږ څه چم وکړو؟ ما ورته وویل حاجي صاحب مخکې دې څو مړي کړي دي، ول تر اوسه مې نه دي کړي، مال ته ورسه څه مړي نور هم وکړه. ته څونه دلاور یې، ته څونه غښتله یې، تا د دې لور سره څونه ظلم کړی دی، ولې ستا لور په کور کې خوشحاله تور ته چې را طلاق یې کړه؟ دی وایي نو خو زه دغه ور طلاق کوم، دی د هغه را طلاق کړي. مال ګوره غلط په غلطو باندې نه کېږي، ته داسې وکړه راسه زه به مطلب ستې روغه در وکړم. دغه بچی وایي زه په کور کې خوشحاله یم، هغه ځوان وایي زه خوشحاله یم د خپلې ښځې، ته ولې دونه ظلم کوې؟ بیا تا څو مړي کړي چې ته اوس وایي چې یاره موږ داسې مخامخ یو ټکانو ته و مړو ته، مال خدای دې په تا دی مړي وکړي چې بل صدرې دې یو ځای پرته یې، لنګوټه او خولۍ دې بل ځای پرته یې، ولې ظلم کوې؟ دا ډېره لویه بنیادي مطلب زموږ نقصان دی. یعنی دا مسله په میاشت کې دوه راځي. خبره دا ده چې چا و چاته لور کړې ده، د هغه لور یې ځان یا بچی ته غوښتې ده. نن بې اتفاقي سره راغله، وایي ته به زما لور را طلاقې، زه ستا هغه در طلاقوم. یاره ولې سره طلاق وو؟ نو هغه لور خو هلته خوشحاله ده، بچان لري، دلته که ستا د خپلې کور والا سره ناچاکي راغلې ده، ټیک ده، صحیح ده، طلاق جواز ځای لري، دی ځای شته چې هلته طلاق شي، دی هغه جایزه دی، ور یې کړه. لیکن دلته ته څنګه راولاړېږې چې ورته خامخا نو زه به دا غلط کوم، ته به هغه غلط کوې؟ ډېر ظلم روان دی زموږ په معاشره کې. تر دې غټ ظلم نشته، خاص کر په پښتنو کې دا ظلم چې دی هغه انتها ته ورسېدی. بیا ای نجلۍ ولاړه سي هلته په هغه کور کې در په دره ناست یې، بل نجلۍ په هغه کور کې در په دره ناست یې، بس ولاړې ژوند یې تباه او برباد شو. د چا د وجې؟ د یو سړي د ضد د وجې. او ضد انسان و کوم ځای ته رسوي؟ شیطان یې ور تر ورسوي. دا کوم څوک چې پر ضد روان دی هغه به مو شیطان ته ورسېږي. بالکل. یعنی هغه سب ډېر ښایسته میسج د عوامو دپاره چې موږ ظلم پرېږدو، موږ ظلم نه وکړو. هغه که په هره شعبه کې، که په هر فیلډ کې، که په هره لاره کې موږ ظلم نه وکړو. خاص کر لکه تا چې کوم میسج عوامو ته ورکوي چې ډېر انسانان داسې شته چې هغه په پښتو معاشره ده په ځان ته ډېر غیرتي وایي چې زه ډېر غیرتمن یم، مګر کله کله بیا د هغه غیرتي غیرت د وجه د ده څه داسې خطا وسي لکه څنګه چې تا ولې چې دی وایي چې خامخا اوس به دا بچي ته را طلاق کوي، هغه ورته دا به ته را طلاق کوي، او بیا دغه رقم چې کوم دی بیا د دې څه داسې غلطي وسي چې بیا دې ډېر افسوس ارمان کوي. د افسوس د ارمان بغیر بیا دې ته بل یوه لار چې دغه نه وي ورپاته، او بل لکه څنګه چې ته هغه سب موږ ته ډېر ښایسته میسج پرېښود، ډېر ښایسته پیغام یې راکوي چې موبایل د بې حیايي یو سبب دی. بس دا یې خلاصه ده. که چېرې زموږ معاشره کې که ځوانان دي، که هغه څوک دي، موبایل استعمال کوي مګر لږ په احتیاط سره استعمال کوي، او
او بیا دغه رقم د طلاق مسائل او بیا دغه رقم د خوله چکمی مسلې دي او بیا دغه رقم په معاشره کې پریشانی نه ډیر زیات دي هغه سب کچيري عوام ته زستا ډیر شکریا د کوم چې خپل کې تی وخت دي هغه تاو مشترکی ز ته عوام ته صرف یو خاص پیغام کچيري عوام ته یو دو مختصر ټکی خاص پیغام ورک چې زموږ عوام چې خاص خبره دادا چې دا کوم عوام دي کوم ځوانان دي دا د دعوت تبلیغ سره تعلق جوړ کی لا څه تعلق د الله سره برابر سي ټیک د دنیا خو د پر هر چ ولاړو ولاړو چې تعلق د الله سره جوړ کو بیا به بندي لارې الله را تخلاص کی مشکلات به الله را تاسانه کی غمونه به الله رب العزت رسلیری کی موږ والله ته شاگرزه ولیده او غواړم چې الله ستا ټول احسان بزما سره کوي او بل ترت م شیطان ته مخور ګرځولې غواړم دا چې شیطان زما لوی دشمن دی په دې دواړو خبرو کې موږ دروغ زنان یو د الله سره می وعده ده چې الله ته می ربي یا الله زبستا ستا پر حکم روان یم شیطان زما دشمن دی د شیطان د لارې بزم لیکن دلته د الله حکمونه می شاته و غرزول د شیطان لارې مخته کشه شو ولا ځکه دا لوې دغلفن بلل کیږي دا منافقت دی په دې منافقت کې موږ وړې ده مشتبای په دې حواله باندې بالکل ډیر مننه جزاک الله بارک الله فی دارین احسن جزاء هغه سب چې مشته دی وخت راکې عوامو ته ډیر شایسته میسج او ډیر شایسته پیغام او ډیر اهمی خبري ان شاء الله موږ به کوشش کوو چې وخت نه یو وخت کا مشته مو کومل اویدل هغه سب سبا وخت اخو کوشش وکړو ان شاء الله او دا غره کوم یو دی پیغام به موږ د تیسره نشر کوو چې پاغه کې و مشته د زندګی په نسبت سره و مشته اسلام ملاوسی او موږ د زړه سترګي خلاص مش دا ټیم ګرد هر کس په ټینشن کې دی پریشان دی سترګې په سرو کې دی خو زه نارینه ورون ته یو پیغام دار کوم چې د جماعت مونږ تکبیر ولال مونږ کوم دی هغه م پرځ د زنانو خوند ته زه دا خواست کوم چې تی کوشش کوي لمن چې کوم دی هغه پر وخت باندې کوي لمن چې کوم دی هغه مزيره وي لمن اکثر زنانو خوند وي وسبه وکم وسبه وکم وسبه وکم لمن چې کوم دی هغه ډیر زهیر کی نو د هغه وجسه بیا په کورو کې پریشانی نه بیا ډیر زیاتی او مش د دین وخواته مخ کو چې می دنیا شایسته سي هم اخرت شایستسی اغا سب ډیر مننه جزاک الله کور دان بارک الله فی الله دې ژوندې لره ډیر مننه الله می قدر وک الله می آباد لره مزمر دروازه وتی تخلاص دي خدای پاک دې د ازمر مهنت د ازمر مشقت د ازمر خبرې په خپل دربار کې قبول کړي الله دې ژوندې لره مناسب